Hello viewers, راځئ چې زده کړو د انګلیش ورډز مینینګ پښتو کې. ویورز چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ وګورئ. ورډ دی پور. پور مینز غریب چې مال حال نه وي او یا وي خو ډیر زیات کم وي. پور غریب. For example, he is poor, but he is honest. He is poor, but he is honest. هغه غریب دی خو صادق دی. Help your poor neighbors. Neighbors گاونډیان. Help your poor neighbors. د خپلو غریبو گاونډیانو سره مرسته وکړئ.